د هغوی د شعرۍ په رڼا کې ما لیکل کړي دي. ای د دې خاورې په رنګونو باندې رنګ اشنا، ای د دې خاورې په رنګونو باندې رنګ اشنا، ای په خدای کې د چینار په شان دنګ اشنا، او ته د جانان د پښو ګردونه کړې رانجه د سترګو، ته د جانان د پښو ګردونه کړې رانجه د سترګو، په زړه باچا او په خوی باندې ملنګ اشنا، ته د جانان د پښو ګردونه کړې رانجه د سترګو، په زړه باچا او په خوی باندې ملنګ اشنا، لکه دماغ تګ کېږي ګام په ګام جانانه، لکه دماغ تګ کېږي ګام په ګام جانانه، تر مورګو ډک دی وي هم ستا د برخې جام جانانه، لکه دماغ تګ کېږي ګام په ګام جانانه، تر مورګو ډک دی وي هم ستا د برخې جام جانانه، او ما وظیفه کړې ستا خبرې ستا کلام جانانه، ما وظیفه کړې ستا خبرې ستا کلام جانانه، اوس د سنګسار شم ستا د مینې په الزام جانانه. دا دوه شعره دي موډ جدا دي. موډه چوت چې کوم دی دا بېل دي. چوت چې کوم دی اشنا مرورېږي خو زارېږي د سړي نه، اشنا مرورېږي خو زارېږي د سړي نه، په نه یوه خبره خوشحالېږي د سړي نه، اشنا مرورېږي خو زارېږي د سړي نه، په نه یوه خبره خوشحالېږي د سړي نه، او یو هغه اباسین دی چې ډېر خلک لاهو کړو، یو هغه اباسین دی چې ډېر خلک لاهو کړل، بل ته هم اباسین یې قربانېږي د سړي نه.